ماذا پشتان پر حق تاسو رسول الله وکزستان شو دسو نو ریس پدې دې هیڅ روړي روکه ځان ته ورک مشته نشته ګورونه مجه یو کامیو دا خاور مشته خدای پاک را کړی زمون نکګانو زورونو ساتل پر دې رغونو کې په لکونو انسانان شختي لته په خبرې نه زه په خبرې د ځان قربان کړ پر دا راغې ځان مړ کړ نن زما واستان دی دا مینه وو او خپل نشرونو ته در دې په شر رنګ ورکو په شر رنګ هیڅ اثر بد نکو ورور لاس پر واچوي کوم لای زمز د کوریا کتب لغې زمز د کلی هر څه شي ملا صاحب زنده ده ما ته دی وطن خلک لیکن وطن سره شریک دی پیغور سره شریک دی سپک سره شریک شو د ناسیاله کام ملا ناسیاله ای د ناسیاله کام خان ناسیاله ای د ناسیاله کام شزه ناسیاله ای د ناسیاله کام هر شی ناسیاله ای دلته اوس په دا پښتنو باندې این د سیالانو د ناسیالانو دا پارک دی په دا پښتون مینه کې چې د جاپان د چین د امریکې د روس یو شزه ورکه سي یو شزه شزه چې شته مشه رسار ماشام مشه بلاوی خو دې په دې کې چې شته کو چې واشه زه ورکه سي د پاکستان په ولاړې درې چې روز ما یې واشه ته زموږ نومونه بدل دي دوی نومونه بدل ما یې واشه ځان یې کومر غو نومې ده په پښتون مینه کې ورکه ده په محمود مینه کې ورکه ده پښته را کوي نو کې را ښکاره کوي پښه را کوي لاس را کوي ستاپلار ویلا کوي زما شته به خام خار کوي په ولاړې دا ګرد درې او موږ دروازه په سوو مرو ولکه څوک دا وایي چې مشان ولې کوم بچر د ورځې په سوو دا اینا زوی به چاله کدا لکه دا دا به چاند ورځې سلويش په خپل مې شو کسوري کو دی بم ټکان کې خو موږ خلک بری ما و روس په جیر د ورځې 200 کسه بری تر کومه جنگ پر چی شي ته مسلمان زم مسلمان ته پښتون زم پښتون ته د یلمن زده ارغسان